سلامونه احترامات په دې هله چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. سایبر پښتو ته یو ځل بیا ښه راغلاست. لکه څنګه مې چې تاسو ته په تېره ویډیو کې ویلي چې موږ سره ځینې چیلنجز دي چې په هغې باندې به تاسو ته زه لږ نظر اچوم او بیا به تاسو کار کوئ په هغې چیلنجز باندې. نو کار چا سره په دې چیلنجز کې څه پرابلم و یا ورته څه مشکل و، تاسو کولی شئ ما سره زما په واتس اپ نمبر باندې یا ایمیل باندې ما سره رابطه وکړئ او چې هر څه پرابلم و هغه ماته ووایي. انشاءالله زه به تاسو ته هغه سالو کړم او د دې سلوشن چې دی هغه به بیا تاسو ته کولی شئ چې ماته په واتس اپ نمبر باندې یا ایمیل باندې هم راولېږئ. خو به هر حال دلته مې رزلټ تاسو ته ویلی چې یاره رزلټ باید داسې موجود وي موږ سره. صحیح ده چې دا رزلټ یې راوښکلو نو ستاسو هغه چیلنج چې دی هغه تاسو سالو کړی دی او که دا رزلټ یې راونه ښودو نو ضرور به تاسو کوم مسټیک کړی وي، خو بیا هم پې کوشش وکړئ چې تاسو یې سالو کړئ. موږ سره دلته دی نو دلته موږ سره وایي چې په اولنی چیلنج دا دی چې وی هاف 2 سټاف ممبرز. موږ سره 2 سټاف ممبرز دي چې هغوی سټاف آیډیز به وي 1 او 2. صحیح ده، دا به د هغوی سټاف آیډي وي. وی وانټ ټو ګیو ا بونس ټو د سټاف ممبرز دیٹ هینډل د موسټ پیمنټس. موږ غواړو هغوی ته یو بونس ورکړو. صحیح ده، most in terms of number of payments processed not total number amount. د دې مطلب څه دی چې کوم پروسسډ پیمنټس وي هغه باید تاسو کاونټ کړئ. صحیح ده، نه چې ټوټل کوم ډالر موږ سره وي نو دا چې دی هغه تاسو به هغه کوم اماونټ چې هغه شوی دی هغه باندې به کار کوي. دلته مې تاسو ته هینټ هم درکړی. how many payments did each staff member handle and who gets the bonus. نو تاسو به په دغه کوشن باندې کار کوئ چې how many payments did each staff member handle and who gets the bonus. مطلب چې کوم یو سټاف ممبر چې دی ډیر زیات پیمنټس هینډل کړي دي چې تر څو موږ هغه ته چې دی بونس ورکړو. تاسو به څه کوئ هغه کاونټ به صرف معلوم کړئ چې څومره کوانټټي کې یو سټاف ممبر چې دی پیمنټ تر سره کړی دی. صحیح ده، هینټ دا دی چې تاسو به د پیمنټ ټیبل استعمالوئ او کومه اګریګیشن فنکشن به پکې استعمالوئ، count aggregation functions به پکې استعمالوئ. recall any column can be passed into a count call. نو تاسو په دې باندې کار وکړئ او ګروپ بای یا هاوینګ بای چې کوم یو کلاس پکې استعمالیږي په هغې به هم کار وکړئ. نو امید ده چې تاسو هغه سالو کړئ او دغه رزلټ تاسو سره راشي. نو یو ځل بیا تاسو ته ریپیټ کوم، تاسو به په دغې اگزامپل کې په څه کار کوئ، په دې به کار کوئ چې کوم یو سټاف ممبر په دې دواړو کې صحیح ده هغه ډیر پیمنټس تر سره کړي دي تر څو موږ هغه ته بونس ورکړو. صحیح ده، راځو موږ سره دویم دغه چې دی چیلنج هغه د هیوینګ بای باره کې دی. دومره هینډ به هم تاسو ته درکړم او هغه کې به هینډ دا درکړم چې هغه د ګروپ بای کې دی. نو دا مې تاسو ته هم هینډ درکو چې اوس هم باید تاسو سالو کړئ. موږ سره چیلنج دا دی چې what customer IDs are eligible for platinum status. کوشن موږ سره دا دی چیلنج چې دی we are launching a platinum service for our most loyal customers. موږ یو platinum service د خپل کسټمرز لپاره دا کوو. we will assign platinum status to customers that had 40 or more transaction payments. موږ هغه کسټمرز ته د پلیټینیم الیجیبیلیټي پلیټینیم ممبرشپ ورکو چې هغوی د 40 نه زیات پیمنټس یا ټرانزیکشنز کړي وي. صحیح ده، نو تاسو به داسې کسټمر سرچ کوئ چې هغوی د څلوېښتو نه زیات ټرانزیکشن پیمنټس کړي وي. نو بیا به هغه ته موږ پلیټینیم سروس یا پلیټینیم ممبرشپ ورکو. هینټس پکې څه دي، موږ په دې کې چې د پیمنټ ټیبل استعمالو او موږ چې د کاونټ اګریګیشن فنکشن استعمالو او غټ هینټ دا دی چې موږ دا په هیوینګ کلاس کې هیوینګ کلاس له لارې به دا موږ څه شی کوو دا سالو کوو. صحیح ده، رزلټ به موږ سره څه شی وي ایکسپیکټډ رزلټ موږ سره به ایکسپیکټډ رزلټ دا وي. صحیح ده، نو امید ده چې تاسو په دې کوشنز باندې یا په چیلنجز باندې پوه شوي یئ او تاسو په پوره ذهن خلاص شوي یئ. نو انشاءالله پر روان ویډیو کې به په نوي ټاپک باندې خبرې کوو. د دغه رزلټ چې چا صحیح راوښکو نو کولی شئ ماته په د ویریفیکیشن لپاره په ایمیل یا واتس اپ باندې هم راولېږئ. نو امید ده چې تاسو ټول په دې چیلنجز باندې پوه شوي یئ. نو آینده ټاپک کې به انشاءالله نوی آینده ویډیو کې به په نوي ټاپکس باندې خبرې کوو. نو اوس وخت لپاره ښه وخت درته غواړم. الله پامان.